دلته د ناتونو د مقابلی تابع شوی ده الحمد لله دا پروگرام خو د 1997 نه منکو تابع کو د دې پروگرام په نبیانو کی گران نبی اتا اتیا کسانو ناتخوانانو حضراتو مدداحین دا مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم غیر آغیلی ری او مونگ سر دا ٹیم کی پا دا غا وقت باندے موجود دی پیدا کری پیو کن دا جہان تا دی دا مخفشا میں زیم پروانا تیسی فتد دا حسن زامانا آغا گل پا مدینہ کتونکو سلامونه هني کې هله احترامات مې ومنه قدرمندو کتونکو نن بیا د یو داسې محفل د یو داسې پروګرام سره حاضر یم چې هغه د ټولو نه یو جدا شان لري هغه د ټولو نه یو جدا حیثیت لري دغه لړکی د قاری فرمان لخوا په پیښور ښار کې د شمی کارګو لخوا دلته د ناتونو د مقابلی تابع شوی ده چې په هغې کې د خیبر پښتونخوا منلی شوي نومونه هغه پکې ګډون کوي هغه پکې شرکت کوي دغه ټول مناظر تاسو ته په سکرین باندې راولو خو یو وړه شانې دما اخلو د مینه پس بیا راځو ستاسو په خدمت کې حاضریږو وشیتا پکول مخٹرا شکال رے وشیتا پکول مخٹرا شکال رے محبوب لسانی حسن دارے تا پہما بارن مرسلان کی سرداری تا کل محبوب لسانی حسن دارے تا پہما باڑا مرسلالو کی سرداری تا باڑا مرسلالو کی سرداری تا اے وشیتا پکول مخٹرا شکال رے وشیتا پکول مخٹرا شکال مخفشا میں سیم پروانا تیسی فتد دا حسن زمانا آغا گل پا مدینہ بولے گل پا مدینہ سما دا گل صفت دنیا کی تاریخ کولی مغزے باکڑی دنیا کی کولی مغزے باکڑی ہر عاشق لکی دا سوزا نظرانا تیسی فدد دا حسن زمانا کولی گل پا مدینہ آغا گل پا مدینہ چیزا مخبشا میں سیم پروانا تیسی فدد دا حسن زمانا کولی گل پا مدینہ کولی گل پا شمدرے لوگے محبوب میں تمرا محترم دے شمدرے لوگے محبوب میں تمرا محترم دے دغه نتیجه چې کومه مقابله کیږي دغه تا بشیر جان ارمانی صاحب هم راغلی دی چې یو نوم لري دغه سره موجود دی دغه د ژوند د زندګۍ په حواله سره به هم تاسو له تاثرات درکې مشره کډ ټول نړم باندې خپل چې تاسو ابتدا کله وکړله دغه ناتخانه ابتدا هم کله وکړله او څومره وخوشو چې تاسو دغه ناتونه دغه د عشق رسول چې کومه دی هغه په زړه کې لري السلام علیکم ګرانورونو زمانوم دے حافظ بشیر جان ارمانی تقریباً دسن چیسی پچسی چیسی نظر ناتخوانیم بار ملکونو تا دغی ناتخوانی پا سلسلے کی تری استی کنی استی تری دوبی تا دو زلی تلیم دوبی تا پا دغی دنات پا سلسلے کی تری استی او افغانستان تم دیوی چی افغانستان تا دیر تلیم افغانستان تم تلی استی سرمان سخوایش پزړی لري حکومت اعلی چارواکو سمرسته کړی تاسو کنه نو مرسته خو نه کوي خو اس ارزو د غم نشته بس الله دې را سره خپل اندادو کی حجی په دې اخیره کې که په خپل आवाज کې د غمینوالو ته یو دنات یو کړی نیمه زمزمه کوي نو یو جهان من نه وي اے پوان نبیانو کی گران نبی
سر و مال میں قربان شلتا نبی، سر و مال میں قربان شلتا نبی، تی دوس داک برتی شمس و قمر، تی نور و بشر تی خیر البشر، تساقی د کوثر علی شان نبی، سر و مال میں قربان شلتا نبی، اے پواڑ نبیان کی گران نبی، سر و بال میں قربان شلتا نبی. آغا کلی گگونا وس هم جوندی دی، آغا خیستا وزونا وس هم جوندی دی، او دغه ټول کریډیټ فرمان قاری فرمان صاحب تا او شمع کارګو ته ورزی، ځکه چې د پنځیشتو کالو راهسې مسلسل دغه دینی خدمت ته ملاتړ دی. قدرمندو کتونکو، د شمع کارګو او د نسما کارګو چیف ایگزیکټیو او دغه پروګرام جوړونکي قاری فرمان الله صاحب سره موجود دی، دغه تاثرات به هم تاسو ته په سکرین باندې راولو. قاری صاحب، د څومره وخت راهسې دغه هلی ځلی ستاسو دوام لري، او دغه کم پروګرام انعقاد چیک شوی دی، دغه ته د خیبر پښتونخوا ستر ستر ناتخوانان راغلي دي، د دغه په حوالې سره به څه تاثرات ورکوئ کتونکي تاسو ګوري؟ مننه تبسم امام صاحب، ستاسو ډیر شکریا ادا کوو چې تاسو یو ځل بیا زموږ پروګرام کې زیری وکړله. الله تاسو خوشحاله وباساتي. الحمدلله دا پروګرام خو د 1997 نه موږ کوو، تابع کوو د دې پروګرام، او ډیر محدود وسایلو سره هم شروع کړو، چې دا خبره د یوې دړې وریجو د 200 روپو نه هم شروع کړو، او دا ست الحمدلله دا رسول الله مبارک د پروګرام د برکته پروګرام الحمدلله لکون ته ورسید، او موږ چې څومره ګورو نو ورځ تر ورځه محبت عقیدت او اظهار چې کوم دی د خلکو دا نورم سیوا کیږي. مخکې دا پروګرام موږ کړو، تاسو زیری کړی وه، خو هغې کې د پروګرام چې کوم هر قسمه مکتب فکر او پکې حاضر وو، دا دل صرف موږ محفلینات د ناتخوانانو حضراتو د هغې د دلجوې دپاره یو پروګرام طبیع کړی دی. الحمدلله تاسو خپله ګورئ، او بس صرف لله فی الله د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم د هغې د محبت عقیدت اظهار دپاره دی. تاسو زه دغه ونوې ما نو دا به زه ځان یو مجرم وګڼم، ځکه چې دغه نسمه کارګو او چې کوم شمه کارګو دی، دغه ډېرې هلې ځلې کوي دغه دینی محفل کې د ناتوانانو سره، د علمای کرامو سره، دغه عمرې ټکټونه هم تاسو ورکړي وو، که د دغه کارګو په حوالے سره لنډ مختصر هم تاثرات ورکوي مینوالو ته، چې دغه د کمو کمو ملکونو نه راځي، مینوالې ګوري، زموږ دا پروګرام کتونکي ګوري، مسافر ګوري، یو جهان مننه. مننه ته وسم صاحب، زموږ دا کارګو 2005 نه موږ شروع کړی د سعودي عرب ریاض ښار بتنه، او الحمدلله زما چې کم کاروبار دی، کمه حصہ کنټینر ز لوټ کمه، نو هغه کې ما د مخکې نه یو حصہ یې دې پروګرام د پاره، او الحمدلله دغه شان یتیمانو دپاره، د نور دپاره زما د کار الحمدلله په دې ټایم کې دروغجن بنه شمه، په ټول سعودي عرب کې په ټاپ باندې الحمدلله شمه پاکستان نرسمه روان ده، ډېر ډېر کارګوګانې دي او زړې زړې دي، خو صرف او صرف د دې عقیدت او محبت او د علماو سره د مینه محبت د وجنا یو نوم دی. او دویمه خبره دا ده چې د سعودي عرب نه ټول پاکستان ته کور کور ته موږ سامان رسو، دلته کې رحمان علي صاحب زموږ مشر دی داغې، او یو زموږ په کار کې دوکه نشته دی، دوکه خبره نه کوو، که څه نقصان وشي الحمدلله هغې ته موږ پوره کوو، په کومه وعده وکړو هغه اثر ته رسو، نو الحمدلله بس دا د دې ناتخوانانو د علماو د دې برکت دی، د ناسې چې زموږ کار ورځ تر ورځه په دې کرونا کې د خلکو کارونه لوېدلو واحد زموږ وو، چې الحمدلله کار زموږ په روان دی. زه به په مسافرو په مینوالو باندې دغه غږ هم وکړمه، چې هغه خلک ستاسو هم سپورټ کوي، کم چې ستاسو دین سپورټ کوي، کم چې ستاسو اسلام سپورټ کوي، او کم چې هغه خلک سپورټ کوي کم چې په معاشره کې یو ډیر لوی مقام لري، ناتخوانان، علمای کرام، یتیمان، بیوسه، بیکسه، هغه خلک سپورټ کوي، نو برای مهرباني تاسو هم دغه شمع کارګو، نسمه کارګو چې کومه ده هغه سپورټ کوي. په اخیره کې به څه میسیج ورکړي، څه پیغام به ورکړي؟ ملګرو ته دا دی چې انشاءالله د کارګو په لحاظ سره کومه منافع موږ ته رسي، نو هغه کې د دې ټولو عوامو حصه ده، ځکه چې دا په مدرسه، په غریب، په میا مولا، په ناتخوان، په دې باندې لګي الحمدلله، انکار موږ نه کوو، نو ستاسو شکریا ادا کوم،
تاسو دا پروگرام وکړه د ته صرف او صرف علما کرام نات خوانان حضرات راغلی دي او د عقیدت نه راغلی دي او ډیر په مینه راغلی دي د دې ټول د الله قدر وکي او تاسو هم یو جهان مننه الله می عزت او قدر وکړه.